سيدي بسم الله أرجوك بس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، بتفسير بدي مباركة دورك منغا بسورة النساء لجو او سورة النساء کے احکام دیر زیاد تی او من با کوشش کو انشاءاللہ چے واضح بیان کو آغا مسائل خصوصا چے آغا دا کور سر تعلق ساتی دا ملک دا اصلاح سر تعلق ساتی اغب کہ اللہ سبحانہ وتعالی بیان کری. سورت چی شروع کی گی نو اللہ سبحانہ وتعالی دا تقوی امر کرے چی تقوی بزن کی رو لی وجدہ چی تقوی دا بکی نینا بید اللہ حکام نیشی من لے دغشان اخپل ولیانی بنا پری کوئی دے تیمانانو مال با نخوری او دا غوی اغا خم مال با دا خپل ردی مال سر نگر وڈ کوئی جے اختی واخ لے یہ تیمانانو جنکو حق کنی شے دا کولے اللہ وی وادو سر مکوئی نو بیاد آغا زنان سرو کے جستا سو خوخ لے یہ تیمانی دا سرو کے دعا تری سلور مکی یریگ دینا چی عادل انصاف بدنونشی طاقت تر پکی نشتی نو بیا یو پورا یا وینزا اغسط پارا پورا دا مسئلی مکسر پرون تفصیلا تیرے شو زنانو تا دا غوی محر ورکی اللہ وی اللہ دا که غوی دا تماف کی پخپل رزا نو بیا خوڑیش درشان کم عقل تا دا غوی مال مور کوا چی سو پوری دا غوی عقل نی راغلے چی عقل راغے لکا یتیمانان او بالغ شو نو بیا علم مال ورک ہم پی دو گواہان ونی سا چی مال ما ورکو اللہ ردو کو جاہلیت پر واجبانی چی اگا پا عربو کیو ننسب آگا پا من کم دے چاگوی با میراس بازو خلکو لورکو چاگو با مشارانو پا خاندان کی بس میراس بانے دا گوی قبضو ما شمانانو دا زنانو پا میراس کی اس حق نرسیل اللہ پا غیر دوکو لی رجال نصیب ولی النسائی نصیب دا سلوم حق شتی او دا خزم حق شتی ردو کو اللہ دا جاہلیت پر واجبانی بلدب اللہ دا اوخو کل چی میراس تقسیمی یو دیسی خلق راشی چی دا غوی پا میراس کی حصہ نرسی یا یتیمانان راشی غریبانان راشی نو اللہ وی غوی لتم سو دیسی ورکی چی خوش آلی او چی رخصت کوئی ام نو اللہ وی نرم ویناو کی پا خطر قیسر رخصت کی دا خبر کم اللہ بیان کرد چی سنگی با دی خپلو بچو یریگی چی زبا مرشما او دوی با یتیمانان پاتی شنو دی سنگی سو کسر ظلمو کی سنگی تر دوی سوچ کنو اللہ وی دا کم یتیمانان چی دی خواہ کی دی پا دوی با نیم سوک دی سی خپا کی دو انو دوی سرم خکوا لگا سنگی تر خپلو بچو دا پارا سوچ کن لسم نمبر آیت کہ اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر اکڑا چی
کم خلق چی دی یتیمانان و مال خوری نو دی خیٹو تا وور خیٹی تا وور دے و دے بزیم وور تا ولی یادو باللہ بین اغین آباد اللہ سبحانه تعالی دا میراس تا تقسیم مسئلہ بیان کرد چی دا چا سمری سرسی او دا چا رسی دا چا رسی او سمری سرسی دا غیر پارا بنگوی چی دا میراس مسئلی با لک تفصیل سر بیانو صرف دوم را بیانو تفصیل سر چی زمانگ ذہن کی کی نی چی دیسی چی مسئل شتی چا غیر میراس سر تعلق ساتی ندا علم علم الفرائض چاہے تعلق ساتھی دے میراس دے مسئلو سر دا غی تعریف دا غی فضیلت امان پروم بین کرو دا جاہلیت پا زمانے کی منگوی دا میراس پا تقسیمی دو دا سو اسبابو دلاسا چاہتے ہیں دیا اسباب ہاں یا تبنی تبنی یعنی چاہتا ہے پا خلاب اندی زوئے ہوئے آگے تو پا میراس کی سر سیدہ دوستی قسم او درم دا چی کم مشاران بو سڑی بو زوانان بو اگوی تا پا میراس ملاوی دو نصب دلاس ندا دری قسم خلاکو اللہ نورم ذکر کرو انشاءاللہ اسباب دا تزب بینم چی لکم سبب دلاس ہے پا میراس کی حصہ ملاوی بیا مقدام مسئلہ بینوالا چی سڑے مر شو دا غن مال پاتی شو نو دی طریقہ کی دا مال چی کم دے پا دی کی نور حقوق مشتی اولنے حق اغسر دے کفن دے دویم حق قرزونا کاغه ده اللہ حقوق تی و کاغه ده انسانان و حقوق تی نو درم وسیعت سلورم میراس تقسیمه ده پا دی ترتیب سر با دا کار کی پا دی ترتیب سر با دا کار کی و انشاءاللہ داگی خوز احد سیدن آغا مخکر رواند پا دی بانی کمانگی و مثال ورکو دی دا پارا چی خبر واضحش او چی سوک پا خبر نپوی گی ناغا بیا ویلشی یا پا دویم پر تپوس کولشی چی دی مسئلہ بانی زبو آنشو و دی نمخ کی چی مثال ورکو منگا مسئلہ دا وسیعت بیانوالا پرو کتا استیادی آخرنی مسئلہ نو درم کار بدا کی گی چی دا کم مال چی پاتی شوی دے دی کی چی کم وسیعت شوی دے اگر بپورا کی کتب علیکم اذا حضر احدکم الموت ان ترک خیر الوصیہ خود وسیعت تا پار دو شرطون لازیم دی لکه تو سرا لگی وسیعت که دخپ المال پا بارک چی دی که بدا دا چلو که دا غیر پار دو شرطون لازیم دی اولانه شرط داده چی دا مال پا دری محیسه که با وسیعت که رسول صلی اللہ علیہ وسلم سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ تویلو الثلثو والثلثو کثیر دری محیسه او دری محیم دیره دا غورا دا چی دری منم را کش زکر ابو بکر صدیق رضی اللہ عنوی وی زما دا پینزم اخوا خالا لکم مال غنیمت که اللہ وی زما ایسا کم ایو دا پینزم دا نوی دا پینزم زما اخوا خالا چی کم ای که خالا وی سرے دری من ایسا که وسیعت که جایز دی دری منم را کش که سلورم ای که پینزم ای که او دیسی وجه دا غی دادا چی دا مال چی دی وارثانو تا پاتی چی دوی تو فائدہ واخلی نو شریعت دا مواری کتالا اجازت تر کرے وی چی تا سمر وسیعت کولشی اوکا او تا دا بچو نخپے نو بست برا لگے دلے طول مال با دی وسیعت کرے چی دا طول مال دا پلانی شو یا دا طول مال با پلانی زی کیو لگوی نو وارثان دقشا غریبان پاتی شو زکر شریعت دا ہوئی چی نا وسیعتو کا خود دریم ایسی نزیات وسیعت تنیشی کور دویم شرط پا کدار چی دا وسیعت پا دا وارث تا پارا نہیں
اوس یو سړی دی وصیت وکړي چې زما دې زوی له به دا ورکوي، نو خو وارث ته خو مال ملاوي، هغه ته مال ملاویږي، نو د هغه دپاره ته وصیت مه کوه. وصیت د هغه چا دپاره دی چې د هغه په میراث کې څه نشتی، د هغه دپاره لکه تا وصیت وکړو چې زمونږ هغه ماما ښه سړی دی، هغه له به پکې دومره دومره روپۍ ورکوي، هغه پلانۍ خپله چې هغه لرې ده هغې ته څه نه ملاویږي، هغه پلانۍ ګاونډي، هغه پلانۍ یتیم، هغه پلانۍ کونډه، هغه پلانۍ او داسې به یاد کړي، خو د دوی په دې میراث کې حصه نه ده مقرره، ځکه دوی لپاره وصیت کولای شي. په دې مسله پوه شوئ که نه؟ دوه خبرې لازم دي وصیت کې، کمی کمی ثلث کې چې درېمه حصه وي، دویمه حصه نه مقرر، وارث نه. ښه، که ته دا غواړې چې زه وصیت د درېمې حصې نه زیات کومه، لکه یو سړی وایي زه غواړم چې په نیمه کې وصیت وکړم چې زما نیم مال، نو دا جایز دی په دو حالاتو کې. اولنی چې دا وارثان د دې اجازه ورکړي، لکه اوس یو سړی دی هغه وصیت کوي د نیم مال، زامنو ته وي زه ګوره داسې وصیت کوم ستا څه خیال له هغوی صحیح ده وی که نه؟ نو دا اوس د وارثانو حق دی او هغوی په خپله د دې خپل حق نه غلی شو او زه صحیح ده وی که نه؟ چې هغوی د خپل حق نه غلی شو نو ته بیا کولی شي. دویم حالات چې پهی کې وصیت د درې میاسې نه زیات کیدای شي چې د سره وارث نه وي، اوس یو سړی دی هیڅوک نشتي د هغه د وصیت ډېر مکوري، ځکه چې هلته وصیت چې په دې سلس پورې مونږ ووایي چې لازم دی د هغې وجه دا ده چې هلته شاته وارثان دي، خو چې وارث نه وي تاسو ته ویښې کو دی چې وارث نه وي نو بیا کولی شي، بیا خو هغه یره نشتي که نه؟ نو دا درېمه خبره ده چې د مړي په مال کې به هغه هغه وصیت پوره کولی کېږي. ښه، دا کوم آیت چې مونږ سره راځي په قرآن کې اوس په هغې کې داري چې من بعد وصیت یوصی بها او دین، وایي دا میراث به تقسیم شي وروسته د وصیت نه او بیا د قرضې نه. نو هلته وصیت مخکې کړی که قرضه؟ هلته وصیت مخکې کړی، حالانکه مونږ چې کوم ترتیب خو مونږ وایي قرضه مخکې ده. سړی وایي څنګه؟ حدیث کې داسې راغلي چې دا دین مخکې دی، وجه څه ده چې الله وصیت مخکې کو؟ هغې وجه دا ده چې د وصیت غوښتونکي څوک نشتي او د قرضو غوښتونکي ډېر دي، نو الله هغه خبره تا ته ذکر کړه مخکې کړه د کوم چې غوښتونکي نشتي. الله وایي هغه یېره نه کوي په هغه پاڼه کې چې لیکلې ده، ځکه دې ته به څوک نه ګوري که نه؟ خو مړ شو ځکه اوس وصیت چا ته کړی مال به کمیږي، نو هغه خبره خلک پټوي، نو الله د وصیت خبره مخکې کړه وینه دغه روالی. ښه، قرضه د چا حق دی؟ هغه دروازو ته ولاړي راځي د مړي په خپلوانو پسې زمونږ دومره پیسې وي زمونږ دا وي زمونږ دا، نو د الله په هر کار کې حکمت یې. ښه، په دې ډول یو مثال درکوم چې دا ټوله خبره تاسو ته واضح شي. یو سړی دی هغه مړ شو او په کفن باندې پیسې لګي 1000 روپۍ، په کفن او په خښولو په هر څه 1000 روپۍ لګي، او په ده باندې چې کوم قرض دی هغه هم 1000 روپۍ دی، حق د یو ملګري دی یو انسان او حق د الله، یعنی یو کفاره په پاتې ده 1000 روپۍ د غم ده، او د یو خپلوان دپاره وصیت کړی چې دا 1000 روپۍ به پکې پلاني له ورکړي، او د سره ټوټل 1000 روپۍ دي، یعنی د شاته پرېښودي 1000 روپۍ دي،
او دی مړ شو نو سبا کی یعنی ټولی پیسې په کفن کې ولګي او باقی چې پاتې نشو خبره ختمه شو تاسو دې کې غلی شوي چې باقی د اسمان نه نورې به راولېږي یو باقي به د قضیې ختمې کړي او په هغه نورو باقي باندې بیا وصیت پوره کړي چې نشتی نشتی دا مثال مې دې لپاره در کړو چې څه شی به مخکې کړي روپۍ خو زر دي کارونه ډېر دي خدای باندې داسې مثال یو سړی دی دوه زره روپۍ پرېښودي نو موږ به اول دا کار وکړو چې به زر روپۍ د ده کفن دفن دویم زر روپۍ به روالو په څه کې به ورکړو هلته قرض دوه قسمه دی نو موږ به دغه ملګري هغه قرضه هغه مخکې کړو هغه کفاره به پرېږدو د قسم خوړلو د هغې کفاره به پاتې وه هغه به پرېږدو حقوق الله پرون موږ مسله ذکر کړې چې الله حق لیټ کېدای شي بس دا کې خبره ختمه شوه باقي څه شو پاتې شو درې زره روپۍ دي ورسره نو اوس به دغه چې کوم د انسان دا حق دی دا به ورکړو او د الله حق به م ورکړو څلور زره روپۍ دي ورسره وصیت به پوره کړو ورسره وارثانو ته به څه وایو دعاګانې ورته کوي چې الله یې وبخښي مومن سب داسې حالات دي چې دعاګانې په کروڑاو د کروڑاو روپو او ریالونو ځمکه چې ورته پرېږدي که نه بیا راته هم دعا نه کوي پلانې ځي کې ځمکه وه نو هغه به یې اخیستی وې خو دا ځمکه یې څه له پرېښوده خو دا به ورسره هم اخیستی وې د ده نور څه کار و هسې مې مزدوریانې کولې یو دا ځای به ورسره هم اخیستی وې نه پوهېدو قمقلو زموږ دا پلار نو دا ځمکه د اخیستو وه د دې په ځای چې پلانیزي کې اخیستی وې خبر نه وې ډېر سادهګان دي دغه چې ټول عمر دغه سوچ کی چې د ځمکې به څنګه جمع کومه او په دې ډېرو ځمکو کې د غریب چې دی نه سکون نه وي خوب نه وي بیماري هر قسمه علاج له نه ځي دا پوندي چې دی شلېدلي او دا به بد حل به ګرځي کته به ځي او برځي به دغه غمې دی چې ځمکه به څنګه ډېر وم او دا ډېر عجیبه ژوند دی عجیبه داسې دی لکه ته به ورسره خبرې شروع کړې حالات څنګه دي بس دعاګانې کوه قرضې ډېرې په تا به څه شي قرض را هلته را تیا لکو روپو ځمکه وه هغه هم به یې کړه هغې دپاره پیسې درکوو درې کاله به دې مزدوري کوي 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 چې دا اتیا لکه روپۍ درکړي درې کاله بعد مله هسې به دعا کوه چې قرضې نه کافرې قرضې دا نه ختمېږي بیا څه چلو شو یا هغه ځي کې بله خرڅېده د شپېتو لکو چې موږ چې دا به م والو خوا کې ده یو اوس په هغې کې لګېږي نو په هغې کې اعلان وشو یې مړه شو اوچتې کوم دغه خاورو کې کېښو بیا ول هغه بچو ته چه ووي چې پلار هم غریب ښه سړی و ډېرې منډې والي و ستاسو دپاره نو په دې میراث ستاسو تقسیموي داسې کار وکړي چې په شریکه یو ځای موږ له راکړي موږ وکړي جومات جوړ کړو ستاسو د پلار ته به ثواب ملوي سم خیال ښه سړی هغه دی چې غلی پاتې شي او تا ته دا ووایي چې بس غلی شه دې مسلې نه والله دې هغه م وبخي او تا دې مله وبخي او زه خپل کار کوي نور داسې اولاد هم شته چې هغه تا ته به جواب کړي دا ووایي چې هغه کړي موږ له څه دي چې ته به له اوس جومات هم جوړوي ډېر کم اولاد ډېر کم زمونږ په پښتنو خبره زه کوم او که ډېر کم دي چې هغوی د مشرانو سره دا سوچي چې د ده په قبر کې څه حالي په کومه خبره ده ته په قبر کې سکون رسېدی شي ډېر لږ دي او ځان ته به کوم سوچ وکوي ګوره بهر سوچ مه کوئ ځان ته هم سوچ وکوي تا د خپلو مشرانو دپاره څه کړي تکړه سړی موږ کې هغه دی چې میخه حلاله کړي څه حلاله کړي دا سخ مین دی په مور پلار باندې په درېمه ورځ دا درزو درزو جوړي دا دیګونه را ځي او ځي او پلانې راولي او هغه راولي او خلک یې صفت کوي مشران اولاد وي داسې الله دې هر چا ته ورکړي څه شي اولاد دی په دې درې مورې چې دا میخه حلاله کړي دا غوا حلاله کړي والله که به یې نوم ملي لاس هم نه اوچتی هغه تشه دعا چې الله ته یې وبخي
اغم نه کوي نو خپل بچی نیک عمل او دیندار تربیت د غوی دینی وکي سبال به دوی ستا غم به وسری چې د زموږ د پلار زموږ د مور د په قبر کې څنګه دی عرب کې به دا ډېرې نه وي دا جومات د پلانی د مور دی ام فلان ابو فلان ام فلان دا بس هغه په قبر کې پروت یا پرتی او دا اجر پسې د میټر دا میټر پسې دا اجرونه دا ثوابونه دا شټاټ دی یو زوی د لاس د یو لور د لاس دا خوش قسمت انسانان دي چې الله ولدې سه اولاد ورکي چې 50 کاله په قبر کې تیر شو بیا هم د کشرانو سره غم دی چې زمونږ مشر په قبر کې ګوره څنګه او زمونږ هغه کې غالبا په درېمو ورځو هم تغییر کوي چې زمونږ دغه پلار زمونږ دغه تره زمونږ دغه ترور زمونږ دغه مور د هغې به ګوره په قبر کې څه هادي نو دا مې ته یو فایده ذکر کړه چې ځان دپاره هم څه وکړي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد سبا دپاره دې سرېږلي دې ته به کوم لږ وګوره شهیده بچو له رزق ګټل ښځې له رزق ګټل دا په دې تر الله ثواب درکوي د مور پلار دپاره رزق ګټل خو د دوی دپاره په ګټلو کې چېرته خپل آخرت تباه نه کړي نو ځان ته به کوم سوچ کوو ځمکه خو یې دلته مو واغسته هلته دې مو واغسته هلته دې مو واغسته یو پکې جومات جوړ کړه لاره جوړه کړه کوی وباسه ولا روانه کړه مسافرو لپاره ځای جوړ کړه یتیمانو لپاره کور جوړ کړه کونډو دپاره پکې کور جوړ کا داسې څه کار پکې لازم وکا وروسته پته نه لګي چې ستا وارثان بیا مني او که نه یې مني خو چې ته وکړه په خپل ژوند کې په دې ورسېدی اوس د هغې نه بعد بیا راځو چې کله میراث تقسیمیږي نو د دې هم ارکان دي د میراث درې ارکان دي درې یعنی رکن څه ته وایي چې نه یي نو کار نه کیږي لکه اوس موږ وایو د ایمان ارکان د ایمان ارکان څو دي شپږ دي ښه یو سړی دی ولیاذ بالله په آخرت باندې ایمان نشتی په آخرت ایمان نشتی که دې پرې نورو خبرو ایمان ساتي دا صحیح دی نه دی صحیح نه قبلیږي ورځکه چې یو رکن پکې نشتی نو د میراث لپاره درې ارکان دي اولنی رکن هغه سړی کوم چې مړ شو د چا نه چې مال پاتې شو دی لازم دی نو چې دی نه وي نو څه شی تقسیم یې یو سړی دی مړ شو د هغه سره مالو د دې په دې کې کېدل لازم دي ځکه که دی پکې نه وي نو ته تقسیم یې څه شی دویم رکن هغه دا وارث دی څوک چې دا مال اخلي نو چې دی نه وي نو ته په چه تقسیم یې دریم رکن دغه مال دا ثاني مسلې ده خو سړی پکې سوچ وکړي یعنی درې ارکان دي اولنی د چا چې میراث ته دی د ده وجود دی به لازم وي دویم څوک چې اخلي او دریم کوم مال چې تقسیمیږي دې کې یو لرکه نو بیا دا کتاب هم بند کړي مسلې هم بند کړي شرطه کوي نو بیا ته څه کوي اغستو ولا مشتي اغستو ولا شتي خو هغه نشتي هغه د چا نه چې پاتې کیږي نو د اغستو ولا چاته به انتظار ناستي نشتي نو چې نشتي چاته به انتظار یا پلارو مشتي چې هغه نه مال پاتې کیږي زوی مشتي پلار مړ شو زوی خوشحاله دی زوی سب والو اچھا د بنک اکاؤنٹ کوئی کوئی الماری کولو کړه منګکان وبې منډې والے را والے زه وی سم نشت نه به وسه کې ها بس دعا غاری دې کې پلار ته چل لای دی او بخې او ځل دې مهنت او کوشش کړي سزا لدی دنیا روانه کې نو دا ارکان دي دې ته ارکان او علما د میراث وصلی که ارکان اگر دیدی به شروط تی یعنی سوک سوک با دغالی مثال که سوک با پا میراس کی ایسا اخلی بیا بدی سوئے چه پلانه چه دا پکی دا پکی دا پکی دا پکی نا
اولنی شرط اولنی شرط او لازم دغه کم سړی نه چې مال پاتې کیږي چې د ده مرګ تحقیقي خبرې او اکید خبرې چې دی مړ شوی د ژوندي نه څوک میراث اخیستی شي نشي اخیستی د ژوندي نه څه شي میراث دی لازم به دا سړی صحیح مړي او د مرګ خبر به م کیږي او خبره حقیقت ته څنګه رسي تحقیق ته چې او دی مړلې مشاهده یعنی موږ په خپلو سترګو ولي چې پلان یې څه شو مړ شو خلکو ولمبو مخبرې ته به دی مړلې دویم استفاده ورته وایي استفاده مطلب یعنی موږ نه دي ډېر خلک موږ نه وینو چې مري خو په هغه علاقه کې دا خبر مشهور شي چې پلان یې څه دی مړلې نو چې دا خبر مشهور شو نو دی مړلې ښه یو سړی دی نه موږ ولیدو چې مړلې نه خلک دا خبره کوي چې مړلې نو بیا دوه ګواهان رالو یو موږ ګواهي ورکو چې پلانې څه دی مړلې نو دی مړلې په دې ورسېدی که نه دا لازم یو سړی دا شرط دا کوم ځین راواست دا په قرآن کې دی ان امرؤ هلک لیس له ولد وله اخت یو سړی دی هلک مړ شو مرګ پکې لازم دی او سړی ژوندی دی او که شرا لګیا دي څه تقسیموي میراث نو تاسو د څه شي میراث تقسیموه میراث ته خو میراث په دې ویله کیږي چې دا د غبل نه شاته پاتې شي او هغه لا مړ نه دی لا دنیا کې دی دویم شرط دا دی چې د میراث د تقسیمېدو په وخت کې د وارث په خپله ژوندی وي دا اهم شرط دی ګورئ ځکه دې سره یوه اهمه مسله تړلې شوې ده هغې باندې زموږ په ملک کې ډېر خلک یا نه پوهېږي یا پرې عمل نه کوي چې زموږ یقیني او چې او پلانې چې کله میراث تقسیمېدو نو دی ژوندی و نو دې ته به یې څه میلاوي که دا مشاهده یې او که موږ یې پخپله وینو او که څوک یې ګواهي کوي یو سړی دی مثال یو سړی دی مړ شو درې زامنې دي یو زوی د ده د مرګ نه یو کال مخکې مړلې دوه زامن ژوندي دي کله چې دی مړ کېدو او د دې درې زامنو زامن دي بچي دي نوسي دي کله چې دی مړ شو خلکو یې میراث تقسیمه و راځي په دې باندې جګړه شوه چې کوم ورور چې مړلې د پلار د مرګ نه یو کال مخکې د ده بچو ته به یې څه میلاویږي او که نه یعنی نوسو ته د پلار هغه یې څه بچو ته میلاویږي به ولې به نه میلاوي هغه ټیم کې میراث چې تقسیمېدو نو وارث ژوندی نه و او قبر کې یو سړی پروت دی نو ته ولهڅه شي میراث ورکړي میراث خلک دې لپاره ورکوي چې فایده ترې واخلي که نه ها خو دا مسله شریعت کې ده چې دا رونه به د خیر خواهۍ او یو ښه سوچ په دغه باندې د ورور د بچو له یو څه څه کي هغه به له ورکړي چې خیر زموږ ورورو د بچي یتیمانان دي یا غریبانان دي منګه اتفاقی د خپل مال نه دای څه د ورلو کې به صحیح ده خو شریعت کې نشتی شریعت کې مقرر یې څه نشتی ها شریعت کې دا شتي چې منډه ورسره ووه دا شریعت کې شتي خو څومره یې څه هغه ته مقرر ملاویږي دا شریعت نه ده ښوولی او نه شریعت ویلي چې دی به دې ورونو سره شریک کېږي ځکه چې هلته هغه کس په هغه ټیم کې نه و کم ټیم کې چې میراث تقسیمېدو به صحیح ده که وصیتو کې چې زما د نور څوک یې ورکړي به صحیح ده وصیت مسله خو مخکې تېره شوه که نه چې وصیت ته کولی شي چې دا په سلوس کې یا د سلوس نه کم او دویم څه حصه نه رسي اوس د دې نوسو حصه رسي چې کله زامن یې نه رسي که نه لکه یو سړی دی مړ شو زامن یې دي درې نوسي دي شپږ دې زامن وي دا نوسی پټ کړی دي ځکه چې هغه نه مخکې ورته دی دي نو د دوی د لاسه د وروستني څه شو دوی چوټي شو د میراث نه نو دوی لپاره که وصیت وکړي دا نیکه چې زه خیر موږ هغه زوی مړلې ده د هغه بچي دي دوی له پکې حصه ورکوي نور مال ورکوي ورکولی شي هېڅ خبره نه ښه که داسې وشي
یو سړی دی هغه مړ شو او مال تقسیم نشو، دغه درې زمونږ یو پکې ورسته مړ شو، یو پکې ورسته مړ شو. سه وخت بعد الکان وی چې مونږه میراث تقسیمو، نو دغه الک به پکې سره سي کوم چې مړ شوی رسی به ولي، ځکه چې هغه په هغه ټیم کې ژوندې و کله چې میراث پاتې شو. نو دې مسلې کې احتیاط پکار دی. اکثر کسان ګوره شریعت کې ګوره د عقل خبرې نه چلی، یره چې عقل دا وي چې هغه هم د دوی بچی و چې کوم مړلې زوی هغه هم د ده زوی و، نو چې نورو ته یې څه میلاویږي ده ترې میلاو شي، ده ترې عقل خبرې کي و خبره د شریعت کو. ښه شریعت خو تا دا نه دي ویلي چې نو سوله سمه ورکو، ورې که خو دیسې لازم نه ده لکه څنګه چې ته د هغه دې زامنو له ورکې. نو دا یوه مسله شوه. دویم شرط شو، دویم شرط څه دی؟ چې نه وارث و موجود دی. دریم شرط دا دی چې هغه سبب تا ته معلومي چې څه خبرې د لاسه ته دله په میراث کې څه ورکې، ولې ولې ورته په میراث کې څه ورکې، څه وجه یې ده؟ وجه یې موږ ته واضح کوه. راوستی دی د پلانې د پلانې زوی او د پلانې سره واده کړو او هغه به په اوخي باندې چې کوم دغه واده دی کومه جنۍ واده ده د هغې پلار دی، هغه هم راغلی میراث ته ناست وي، ما ته پکې میلاویږي. هغه کوم چې میراث ته چا دی د چا نه چې پاتې کېږي هغه مړ دی او دی ژوندی دی، خپل په خپل باندې چې ولید وي زما پکې میسره شي. دګې دوه شرط خو پوری دي که نه؟ او درېیم ته ضرورت دی موږ وایو چې صبر، تا خپل په خپل باندې اچولی ده خو په څه وجه ته میراث اخلي، ولې ولې ته به دې مال کې سا اخلي؟ نو درېیم شرط چې هغه سبب تا ته معلومي. د دې مسلو داسې تفصیل ښه دی که پرې نه تفصیل که تاسو وایئ چې دا ډېر تفصیل دی نو پرې به دومره مختصر دی ایتونه ترجمه وکړو مخکې به ترې واوړو، او که بې تاسو پوهېږئ نو بیا ښه ده. ودې سره چې زه تفصیل کومه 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 اخري زه تپوس کومه قشن حالات کوم چې په اوله کې ما چې سبب به تا ته معلومي، نو هغه اسباب څه دي چې د هغې د لاسه په میراث کې څه میلاویږي هغه راته ذکر کوم. بعض اسباب د علماو په منځ کې اختلافي دي، بعض اتفاقي دي. اتفاقي اسباب هغه درې دي، درې خبرې دي ټول امت په اتفاق دی چې د دې د لاسه په میراث کې څه میلاوي. اولنی سبب نکاح، لکه ښځه خاون، خاون ته مې څه میلاویږي او ښځې ته مې څه میلاویږي، د څه د لاسه ورته میلاویږي؟ نکاح د لاسه. نو موږ وایو چې یو سبب څه دی؟ نکاح. دلته مخې ته مسله راغلې، یو سړی دی خپله ښځه طلاق کړه، په دې طلاق کې د طلاق شوې ښځې ته به څه میلاویږي او که نه، نو بیا دا مسله واوري. دې دپاره طلاق دوه قسمه، یو هغه طلاق چې په رجوع کېږي، دویم هغه طلاق چې هغې ته بائن وایي، یعنی دا ښځه د ده نه بالکل څه شوه ختمه شو چې څو پورې بل نکاح نه یې کړی، نو دې جدا احکام دي. هغه طلاق چې په کې ښځه واپس کېږي او په کې هغه عدت تېروي درې حیزه او که حمل وي، نو د حمل د پیدا کېدو پورې. یو ښځه طلاقه شوه په خپل عدت کې، لکه هغه د حمل هغه موده ده او که نه درې حیزه ده، یا په حیز نه راځي، نو چې حیز په نه نو عدت څومره دی؟ درې میاشتې دی. نو دیزې کوو بیا موږ وایو چې د دې ښځې نه دا خاون مړ شو او دا په عدت کې ده، که هر طریقه باندې عدت تېروي، نو دا په اتفاق اهل علم دې ته په میراث کې څه میلاویږي، په میراث به ورته څه میلاویږي. وجه دا چې دا له دغه ښځه ده، عدت کې دا طلاق شوې ښځې د چا ښځه ده؟ همدا دغه خاون ښځه ده. یو دلیل په دې دی چې دغه ښځه ده چې ته په دې ورځو کې نشې غوښتې، لکه اوس یو سړی دی خپله ښځه یې طلاقه کړه،
دری حیزه به تیری ته پسې لاړې چې زه دا ښځه غواړم نشه غوښتی دله د هغه ښځه ده نو دې ښځې ته په مال کې څه میلاوېږي که نه میلاوېږي به میلاوېږي به طلاقه شوې ده خو په عدت کې ده او هغه طلاق دی چې د هغې نه باید رجوع کېږي ښه هغه طلاق چې بالکل خبره ختمه شي یو سړی دې دریم طلاق ورکو اوس دې نه بعد خو دا ښځې نشي راواپس کېدی مګر چې بل خاوند سره په خپله مرضۍ او د مشرانو په مرضۍ نکاح وکړي او خاوند هم په خپله رضا وکړي او بیا څه خبره راشي او خاوند یې پرېږدي په خپله مرضۍ نو دا زوړ خاوند یې اغېستی شي دا مسله مونږ سره سورې بقره کې تېره شوې خو یو سړی دې ښځې طلاق کړه دریم طلاق یې ولا ورکو یا کوم علما چې دا وایي درې درې واقع کېږي د هغوی د قول مطابق درې ولا په یو ځای ورکو چې ته طلاق یې په درې کاڼو اوس د هغوی قول مطابق خو دا درې شو که نه نو دا همیشه دپاره جدا شو دې ته په میراث کې څه میلاویږي او که نه نو په دې کې به تفصیل دی اولنی حال که ده وله په روغ حالاتو کې طلاق ورکړی منځ کې مشکل لاغی له دوی طلاق یې ورکړو خبره ختمه شو اتفاق د علماو چې دې ته په میراث کې څه نه میلاوي خو مسله په هغه ځای کې ده چې کله د خاوند په بیماری کې د ښځې له طلاق ورکړي یو سړی دی بیمار شو ډېر سخت او هسپتال ګاډي ته یې ور واچو بوتو هسپتال ته هسپتال کې هغه ووایي چې پلاني په ما څه ده طلاق ده او هغه طلاق یې ولا ورکړو چې بالکل د هغې د لاسه هغه د دې نه جدا شو اوس دې ته په میراث کې څه میلاویږي او که نه نو بیا هغې کې راجح قول دا دی والعلم عند الله بعض علما خو وایي چې مطلق به ورته په میراث کې څه میلاویږي ځکه چې دا طلاق دا ده چې په دې بیمارۍ کې ورکړی دی نو دی یریږي د مرګ نه او غواړي چې دا ښځه په میراث کې څه وانخلي د دې د لاسه د طلاق ورکړو خو دې کې تفصیل ښه دی تفصیل دا دی که چېرته د دې سړي د حالاتو نه دا معلومېدو چې ده دا ښځه د میراث نه محرومه نو بیا موږ وایو چې هغې ته به یې څه میلاویږي او که نه عام جنگ د دوی په منځ کې راغې نور د په زړه کې دا نه و نه دی داسې قسمه کار کولی شي خو د ښځې خاوند دي جنګ راغې زړه کې یو بل سره جنګ راغی او دی بیمار شو هغه بیماری کې د غوسې د لاسه ده ووایي او بس دا ښځه نه خوښه نور یې ورسره نه لګي ورته طلاق نو دې ته به یې څه میلاویږي نه به میلاویږي د کېدی شي درس په اخره کې بیا ته پوه شو کوم د دې مسلو په باره کې کوشش کوو چې دا مسلې یادې کړي دا مسلې چې د کمې زه بیانوم بغیر د غولو نه بغیر د غولو نه ډېر داسې طالبان به درته میلاو شي چې هغه مدرسو کې او په جامعو کې سبقونه وي بلکې داسې صاحبان به درته میلاو شي چې هغه په محرابونو کې ولاړ وي په منبرو باندې خطبې کې دا مسلې هغوی ته نه دي معلوم والله العظیم هغوی ته نه دي معلوم او زه یې ته بیانوم دومره په اسانه طریقې سره سبال به نه دا مسلې یو نه به دا مسلو بیانولو والی او نه به ته څوک داسې واضح کړي بیا به له ارمان ته رسي داسې په اسانه تاسو واورئ د سترګې ورته داسې دغه کړي تاسو داسې په اسانه واورئ ته وایي چې ما داسې په اسانه اورېدلی دې لپاره الحمدلله الله دې قبول کړي ما کوشش کړی محنت کړی یو ځای ته بل ځای ته یو عالم خواله بل عالم خواله یو کتاب بل کتاب یو مدرسه بل جامعه یو کې منډ بل ځای کې منډې حاصل دا دی تو دا په آرام نه صحیح رنګ به همدسې زده کړو چې څو پورې په ښه اراده او عزم هغه ته کې نه وي دا د لزه لیکل در کوم دا علم ته نشي زده کول او ډېر لرې مه ځه درس په اخره کې وګوره دا مسلې به دنه یېږي ډېر لرې مه ځه څنګه درس ختمېدو کې اوس تقریبا څه د پاسه ګنټه پاتې ده که نه څه د پاسه ګنټه بعد ګوره دا مسلې اوس ستا دماغو کې نه وي زه خپل ځان دا ویمه که چېرته زه درس ته کښېنم او په ګنټو ګنټو ورته ناست یم او ځان ستړی کوم او اوزم او هېڅ زما ذهن کې نه وي او بیمار نه وي یو خو هغه سړی چې بیمار دی مشکل دی ورته
او سید خبر واضح یا بوڑا دے مسئلہ واضح خو چیز زوان علیکم او سید جماعت نوزم دو دری گھنٹے بعد او اس مشکل ما تنیشتی او زاغ مسئلی رائے دی کمو ذہن کی میں نرائی جی نہ بس زبزان تا بیاد دلیون توب نسبت کوم یادا جی دماغ میں خراب تھی زخ پل زانی وس پا دیو رزو کی زمان یو نمی مسئلہ دیسی سوچ دیر کی زب ما دا یہ بیماری ورد ہوا ہے یاد میدی مشکل ورد ہوا ہے کہ نکلنا کلا میدی دل اس مسئلہ سوچ دیر کی زدی سی زان لکے نمسی یو مسئلہ میں ذہن کی رائش پلانی مسئلہ پلانی مسئلہ پا دی کی یو آیتو اگر صحابی رغلا صحابی گورا سنومو سنومو رغلا صحابی ایک دمرانی گیرش انسان کمزور ہے واللہ لازم پا اللہ تا قسم خرم چلی دی صحابی دا نم زمان پا ذہن کی نئی راغلے اگر وقت پوری یو خو سکون نمیلائی گی دویم پا دی سوچ کیشم چی پا دی عمر کتا نا دی صحابی دا نم یری گی تا چش پیتا او یا تیا کالو تا ورسی او خلکو تا دین بینے تا تا با یاد سی دی سوچ کی پریوزم خوچی وزرے پا دی دروازے بنوزی و خیر خیریتی او بے وزر سوچم نیشتی چی زمان دماغ کمزوری دی مسئلہ نیا دی دا اس عجیب انسانان ما تخکاری عجیب دی کنی دی لکاون تا زوانان کن عجیب نی دی عجیب خیال کو دی چن تم پا دی عجیب کی چیز تم نیا دی خیر خیریتی بار توزی و بیاقا قیسی دا مسئلی چیتا کمی زبا انوما دا دی ولی کلی و بیدی بیان کلی با کلی کی کنا آل تا خو نمون خلق را دی ضرور کئی تا گورا چی شیخ العرب والعجم دا تبیعوی کناوی آل تا خو دا انوما غستلی رسان دی چی دی خوشی و شیخ الکل دا هر چی شیخ نو دا دیر اهم مسئلی دا با آسان طریقی سا نو دا طلاق و مسئلہ سوک با ما تا حاصل بیان کی خود چی یقینی پزن من جزا پورا بیانوم حاصل ایتا ید دی طلاق یو خز طلاق شوا میراس کی بیسا اخلی و کنت تا بیان کی دا با قتل اکی گی با دی حالات و تنیت تا دا سڑے چی کم وقت کی بیمار و ملک دو ملک تنیز دیو آید دا طلاق چی ورکرلی دا پا کم نیت ورکرلی چی دا خز دا طلاق وانخلی او کنا دا عام میراس وانخلی میراس وانخلی او کنا عام وجوحات و پوجہ بندی چی دینو طلاق ورکرلی کام وجوہاتی نبخ دی میراس او کدے آغا دا دیو جنور کڑی چھے دا میراس وانا خلی نبیابو تا میراس کی سمیلہ سید دا آغا طلاق دی چھے دا دی سر خزا بلکل جدا شی نو دی کبا دی تا گورو کدی سری دیرور تفصیلو کو بارک اللہ فی خلکم مگی دو حالات کدی سری صحت روغی و طلاق ورکڑی نبیابو میراس ناخل خو مشکل دیزی کی دی چھے دا سری بیماری و طلاق ورکی نبی ابو گورو حالاتو نما معلومو که طلاقی دیده پارا ورکلی چی پا میراس کی حصہ وان اخلی نبی ابو پا میراس کی حصہ اخلی او که دیده پارا نی ورکلی عام بس اسباب و جوحات طلاقی ورکلو بس بیس سید بلیو طلاق دے آغا طلاق چلاغی نباد رجوع کی دیشی ناغی که خمک خوازی ہوئی چی دا زنان پا عدد کی پا میراس کی حصہ رسی رسی پا میراس کی حصہ والعلم عند الله نا اولا نه سبب ده نکاح اغس ده ها نکاح اولا نه سبب ده میراس اولا نه سبب ده میراس اغا نکاح شو ها نا اخو شروط شروط و اسباب ده گرد ورد کرو اما شروطو که درم شرط ذکر کرو چه درم شرط داده چه ده دی میراس ده غستو سبب واسم آغا خبری نه خبر جوڑا شوا جود آغا خبری نه ده سبب نمونگ اسباب تو ورنه نوتو نیو سبب نکا دویم سبب الولا عربی کیو تا الولا وی الولا دیتا وی یو سڑا ولگی مری ازاد کی لکه یو کس تے غلام دے مری دے خواب دا فائده دے ساتی چی گوره غلام و مری او نوکر دا یو شان نی گوره دا یوشانی نوکر اتفاق دے دس مودی دا پارا چیزا با دا کار کوما دیسی با کوما اگوی زبا دل دمرا اجرت تر کوما دیتا مزدور وی او مری وینزا
آغا دی چی پا جنگ کی روستے شوی دی کافرانونا، یا خرسیگی آغا غستے دی پا جنگ کی روستے دی بے خرس کو تاو آغستو، دیتوی غلام، دیتوی مری، دیتوی وینز. دا بزوی من غلامانی بزد غلامانو جوان دلتا غلام بطه منگا الحمدللہ غلامان نیو خازاج غلام خودی توی او مری چی او کس تا پا پیسو آغسته ستا مال ستا هر صد آغدی نو یو کس را ولگی دو او بل کسی سکو ازاد کو اگر مری دے اگر ازاد کو نو رسول سمو انما الولاء انما الولاء لمن اعتق لمن اعتق نوز دا کمی چی ازاد کو دادا مال بچا تا ملوی چاچی ازاد کرے چاچی ازاد کرے دا مسئلہ کی دیتا سہول پی رو رہے بیا بیانکم دویم سبب الولا الولا دیتا ہوئی یو سڑے دے اغا مری دے دا مری خپل مال شتی نیشتی دا چی سری دا چای دی دا دا مالک چی مالک راولا گی تو خسرے دا سڑے ازاد کوئی زا دیتا بولو لیسا دا دیر غٹ احسانو کو دیر غٹ احسانو کو یعنی دا جون حسد دے او دا دا سری دا مالک چی او بیدہ جون چی دے ازاد شو نو دا دی احسان دلائسا انعام دا تدامی لاؤ شو چی دے مرشی تا کمی چی ازاد کو نو دا مال بچا تا پاتی کی ام دا قسلی تا پاتی کی ایچا چی ازاد کرے خواہ خودی کی دایت ساتی چی دا یو طرف نبگورے مال آغستے کی لکا سید کم چی مشر دا مال بغا خلی آغا نا کچھ ازاد کرے آغا دا سید مال تناسی بیا یو ازاد ام کو بل بید آغا میراستم ناستے و میراست کمی سو دے خواہ تسنے کی پا دی مسئلہ پوشوئی کنی پو بیا بیانکم دا دری دا دویم سبب شو کہ ہر سی دا دا مال دا پاسل کی دا چا مالو دا دقا مالک مالو نو چی دی مالک ازاد کو دی مالک ازاد کو چی کل ازاد کو نو دا پار دا حدیه شو او دا انعام شو چی دتا با دا مال ملاویگ سنگا دا غیه مسئله تفصیل را روانه بیانو دا حجب مسئلہ سوک سوک پٹھئی نپٹھئی دا بچی دا مالک پٹھئی نپٹھئی دا غوی پا میراس کی سمرہ سید دا تفسید دا بورس تر دا تطبیق کی رازی انشاءاللہ خود دلتا سیم دا خبر سبب یاد ساتھ درین سبب دے نسب نکا ولا او نسب دیر آسان دی دی یا دول کم کم دی نکا ولا او سبب نسب نکا ولا نسب نسب اخوازی ہے دے لکہ رشتہ خپلولی چی یو نسبی یو سلسلی لیکن باہر نبکی نہیں شرط لے وز او زماد ترزوے سید دا سید ز او زماد تر سید ز او زماد نکا دا پلار پلار سید ز او زماد زوی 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 سید او دا سید ز او زماد ماما زوی نا دا نیسی ز او زماد ترور زوی نا دا خبر ایسا نسب دیتا ہوئی دیسی رشتیتا ہوئی پا دی دریوانو کی زورور سبب چی دے زورور تا سوچ کمی و بڑی زوروری نکا کا نسب ولا نسب صحیح خبرم دا چی نسب دا طول نزور ورد وہ جیسے دا چی نسب دا طول نزور ورد اگر دا دے چی دا سبب چی انسان دا مور دا خیرٹی نروزی
نو دا سبب موجود دی. اوڑی کے ماشوم پیدا شو دے چی پیدا شو دری ورځې بعد د ده موږ به وایو چې پلار یې مړ شو. اوس ده ته په دې مال کې څه ملوي؟ ملوي. ګور د مور د خېټې راوتلې او دا سبب شتي. دا دوه چې نور دي دا د مور د خېټې راوتو سره خو نه یې نکاح په دغه ټایم کې چا نکاح کړې ده؟ وروسته به کوي کېدای شي وی نه کي. او دا بله د الولا ازادول لازم خو نه دی به څوک ازادوي پتو یې کله وی ازادی نو ضرور کم یو شو هغه د نسب شو. ښه د نسب د سبب ختمیږي نه دا نور ختمیږي. هغه دیسې یو سړی دی او ښځه ده دواړو په منځ کې نکاح ده. نکاح سبب دی د میراث د اخیستو. سړی راوړی او ښځه یې طلاقه کړه سبب څه شو؟ ختم شو. الولا په بله ولا باندې ختمیږي د هغې تفصیل روان دی خو نسب نه ختمیږي. زما په مال کې د پلاری سره زما په مال کې د زوی سره څنګه به دا زوی پرې کې وشتی شي؟ دا سبب ختمولی شي نشي. ها من کولی شي د سو خبرو د لسه غره روان دي ان شاء الله. بل مسله بعض د درې اسباب اتفاقی دي. درې اسباب اتفاقی دي بعض اسباب دي چې هغه اختلافي هغه له نزو لکه بعض علما داوي و بیت المال بیت المال ته به میسه راځي حکومت ته حکومت سره بیت المال دی بیت المال المسلمین نو دې ته به میسه راځي. ښه دې ته به څنګه ایسه راځي؟ وایي داسې یو سړی دی هغه مړ شو وارث ته شاته پاتې شو دې وارث ته ایسه میلاو شوه خو بیا هم د هغې نه زیاته ایسه شوه پاتې شوه سره سه ایسه پکې پاتې دا کمه چې پاتې شوه د دې سره به څه کوو؟ نو د بعضو علماو قول دا دی وي دا کمه چې پاتې شوه دا به مدقې ولا ورکو دې کم ته چې خپله ایسه میلاو شو بس هغه ته پاتې شو ټول. او دویم قول دا دی چې نه دا به چېرته وړو وایي دا به بیت المال ته ویسو هغو به ته دې نه فایده اخلي. او مثال پهله درکم انشاءالله خبره پر روان درسونو کې یا پر روان خبرو کې خوازه یو سړی دی مړ شو او یو لوری ده دا لور بصوره مال اخلي نیم وان كانت واحده فلها النصف چې یو لوری دا غي نیمه ایسه ده نو څومره مال پاتې شو؟ نیم پاتې شو. بعض علما وایي دا نیم رواله د همدې له ورکه او بعض وایي نه دا واپس کیږي په دې نه دا به چېرته ځي؟ دا به بیت مال المسلمین ته ځي. نو دا اختلافي سبب دی. دشان بعض علما دا سبب ذکر کوي چې یو سړی دی ماشومې اوموندو لکه ته په لاره روانې ماشوم دې اوموند یو هسپتال ته ورې روغ دې غستو بیا دې لوی کړو وایي چې لوی دې کړو ځان سره دې وساتو نو اوس په میراث کې هم د دې صحیح خو صحیح خبره چې د ایسه نه شي ځکه چې په دې باندې دلیل نشته او په میراث کې ولې ایسه ولې ورکې په کوم سبب ولې ورکې؟ نو دا هم کمزوري خبره. بعض علما بل دام ذکر کوي چې سړی ستا په لاس باندې اسلام قبول کړي لکه یو هندو دی تا وته اسلام وخو اسلام قبول کړو دې اسلام چې قبول کړو د په میراث کې ستا میسه شته وایي ځکه چې تا داسې ډېر ښه کړي دي اسلام دې ورته ښوولی نو څنګه چې هغه سړي هغه غلام او مری چې ازاد کړو هغه ډېر ښه کړي تا هم ښه کړي ستا د لاسه سړي لو پیغمبر وپېژندو نو وایي ستا به کې میسه ده خو دا بې دلیله خبره. نو دا اسباب شو تدیدی نکاح ولا نسب نکاح ولا نسب تدری اسباب دی په دې باندې د امت اتفاق ده. دا باقی چې کوم ذکر کړو دا څه دي؟ دا اختلافي دي. اوس د دې نه بعد راځو موانع ته. یعنی هغه کمې خبرې دي دا ډېره اهمه مسله ده چې د هغې د لاسه میراث نه میلاویږي به وارث ته لکه هر څه شتي سړی مړ شو مال ته پاتې شو وارث ژوندی دی هغه کې هغه سبب شتي د کمې خبرې د لاسه چې دی میراث اخلي بیا ورته
میراث ملوی نغی سو خبر دی چې دا به کی بیا به تم میراث نه ملوی او دې په عربی کې موانع وې او دا اسان دی دی دا ول اغم دری دی عبدیت او غلامی یعنی غلامی او قتل او چې دینونه جدای او شل تفصیل کوم زه پر تاسو تفصیل کوم کله سوچ کوم چې کی دي چې تاسو باندې خبرو نه پويږي نه کنه نه پويږي هم ماته وایي چې ګوره موږ تاسو باندې خبرو نه پويو واضح دي ګنه نو دا یې د وی دي کې سوچ کوي فکر پکې کوي درې خبرې چې دغه درس انسان د میراث نه سکیږي محروم کیږي یو د قتل په دې باندې اهل علم اتفاق ده یو سره وګېدو خپل رور ملکو خپل ترې ملکو خپل پلاری ملکو د دې د پاره چې په میراث کې څه واخلي نو دته په میراث کې څه نه ملوي رسول الله صلی الله علیه وسلم لا يرث القاتل شيئا يروید کړي ليس لقاتل شيء قاتل لپاره هیڅ نشته اختلاف د علماو په دې کې دی چې دا کم قتل لې دغه د قتل او اقسام دي کنه د قتل ما دري اقسام ذکر کړو چې ته یدي قصدا عمدا قتل خطا مشابه عم شبه عمد دري قتلني یو قتل قصدا عمدا چې نه سړی مړش دویم قتل نږدې دی عمد ته خو عمدن نه دی یعنی ده دا سړی د ارادې نه و چې زه مړ کومه خو څه شو مړ شو دریم قتل خطا نو صحیح خبره دا ده چې دغه اولنی قسم قاتل دته ایسه نه میلاوي اولنی قسم قاتل دته به ایسه نه میلاوي لکه یو سړی دی چاړې راواغسته پر ور پسې ښه قصدن عمدن پسې ورغې او دا چاړې ولا په خېټه کې دودري گزار راواچول دته ایسه میلاوي نه میلاوي ته ما چیرې راوسړې ځي وکړو نه خدای دویم چې کوم دی شبه عمد موږ به چې پټه راواغسته په رشته کې څه پی پی راواغسته شی راواغسته سزا یې ورکوله دی رور له غوسه ووته د هغې درس اخیسته شو مړ شو نو دته به ایسه میلاویږي ځکه چې زه دا قتل هغه داسې نه دی چې د عمدن او قصدن او اراده یې کړی نه او قتل خطا خو بالکل هغه ته بیاجو بالکل بهر شو هغه ته ایسه میلاوي دوه ته میلاویږي د اولنی ته نه میلاوي اج تاسو نه تپوس کوم د دین کې څومره ناشنا مسلې دي اوس ته مثال کې قاضي یا د باچا سره او د حکومت سره هغه کس یې هغه د خلکو لږې سرونه وایي لکه څه دا کار دی او ستا په پلار باندې څه کیسو شریعت کې په هغه باندې دا سزا وخته چې د سر به والی کیږي او تا لی راوستو ستا کار دی ته د پلار نه سر وو په میراث کې به ته ایسه ملوي دغه قصدن دا سر نه والی دیزی کې راجح قول داده اگر که دیکی نور اقوالو مشتی راجح قول داده چی ده تا با میراس که ایسه میلاوی زکر چی داغ قتل العدوان و دیتا نوی یعنی ده تعدی نده کرده زیاده نده کرده داغ ده تیو امر ملاوشو شریعت تا طرف نو ده بگی سبب و خلا دیسی نده سنگ چی عمدنی و قصدنی و غی که عدوانی پا دی مسئله ورسی دیکن خادریم دویم سبب دینونه جدا کېده اختلاف الدین په دې کې درې مسلې دي کافر مړ شو مسلمان وارث دی نو دا مسلمان به میراث اخلي که نه اخلي یا
مسلمان مر شو کافر وارث دی نو دیو په میراث کې حصہ اخلي او کنه دا دویمه مسله شو. دریمه کافر مر شو نو کافر د دنیا میراث کې حصہ اخستی شي او کنه. او دوه کافران دي سړي دوه کافران دي ته به سره ګوتو وو نه دوه کافران دي صحیح ده خو د دوه دینونو جدا دي پلار هندو دی زوی یهودی دی دا زوی به یهودی به د هندونو میراث کې حصہ اخلي او کنه دې مسلې تفصیل بیانوم ان شاء الله. اولنی مسله او دا دویمه دغه په یو حدیث کې د ناراضي او د جمهور العلماء قول له رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث کې دا خبره کړې چې لا يرث المسلم النصراني الا ان يكون عبده او امته. مسلمان د کافر میراث نشي اخیستی او مسلمان او کافر د مسلمان نشي. یو سړی دی مړ شو او دی مسلمان او زوی کافر دی دی زوی ته څه میلاوي ولې ورته نه میلاوي؟ معنی ده او معنی ده چې دین بدل دی. یو سړی مړ شو کافر دی زوی مسلمان دی څه به ترې اخلي؟ نشي اخیستی دین بدل دی. مسله به دې ځي کې چې کافر د کافر نه غستی شي او کنه نو هغه مختصر به ذکر وکړو. اگر کدا مسله په دې کوم علما خبرې کړي د دین د مسلې په تفصیلی مسلې او الله سبحانه وتعالی د علما د قبرونه په دې مبارک میاش کې رڼا کی او الله سبحانه وتعالی له اوسه ملاقاتونه په جنت الفردوس کې وکړي چرا دومره کلونه تیر شو په سونو کلونه تیر شو دا غوی دا علم نه خلق استفاده کوي او غوی دا قران او حدیث واضح کړی دي. الله سبحانه وتعالی به غوی باندې خپل رحم وکړي. دې کې چې کومه ده نه هغه صحیح خبره کومه ده دا راجح والله اعلم چې کفر درې ملتونه دي. کوم علماء چې کفر یو ملت ته نغو یو شان کافران دي که یو بل اخلي او کنه اخلي. دویم قول دای نه چې کفر درې ملت دی. یو يهودي ملت ته دویم نصراني ملت ته دریم بیا د نور کافران دي. او که عام ملتونه و چې سودي نو څلور يهوديان نصرانيان د نور کافران او مسلمانان د عام ملتونه خو د کفر ملتونه درې دي. نو بیا دا وی چې ملت جدایی ملتونه جدایی نو بیا دا یو میراث کې حصہ نشي اخیستی. پلار یهودی دی زوی نصرانی دی نو دا زوی به د پلار نه حصہ هغه به نه اخلي ځکه چې رسول صلی الله علیه وسلم وی دا خبره کړې ده چې ملتونه یو شان نه وي نو هغوی به په میراث کې حصہ نشي اخیستی. دا دویم معنی شو. دریم معنی چې کوم دی هغه چې یو سړی غلامي مری دته په میراث کې سن ملوي دته په میراث کې سن ملوي. ما به تاسو ته د غلامانو اقسام ذکر کړی و چې په دوی کې وي القنا او المدبر والمكاتب ام الولد مباعد او بیا مثلا په تاسو باندې ګران شي دا پریږدو. دا درې موانع شو. کم دي سلیمه درې چې غلام قتل چې دین جدای نه د ملت مسله غو د کافرانو په منځ کې ده چې دین جدای عام خبره چې دین جدای. اوس دغې نه بعد راځو هغه کوم سړي دي چې په میراث کې حصه رسي. په سړو کې کوم سړي دي چې په میراث کې حصه رسېدی شي. خګور زه تاسو سره کوم سړي چې ذکر کوم دې مطلب دا نه دی چې دته به لازم څه دی حصه ملاوي. خو موږ وایو چې دته حصه ملاویدی شي کیدی شي کله چې کم ټیم کې مال تقسیمیږي پای کې څه خبره د خبرې د لاسه دته حصه ملاو نه شي. موږ د خبرې ګوره دغه مطلب نه دی چې څوک دې دا مطلب واخلي چې ما چې کوم ذکر کو دوی ته په هر ټیم کې حصه ملاویږي نه کله کله د یو وارث د لاسه دا بل څه شي پټ شي نه هغه ته به حصه نه ملاویږي.
په سړو کې چې کم کم کسانو ته میراث ملاوي هغه پنځه لس دي، پنځه لس سړو ته په میراث کې څه ملاوي؟ پنځه لس قسمه سړي دي. او دا اعداد چې تاسو یاد کوي نو بیا برته مسله اسانه شي. سړو کې څو دي؟ پنځه لس. اسانه شوه مسله. اولنی او د ټولو نه زورور د ده زوی چې کوم د ده د ملا نه پیدا دی، او په زوی باندې شروعات موږ په دې وکړو ځکه چې د ټولو نه زورور دی. که تاسو څوک تپوس وکړي چې په وارثانو کې د ټولو نه زورور څوک دی؟ هغه زوی دی. او زور به تاسو ته پته ولګي چې کله انشاءالله زه تاسو تطبیقي مسایل بیانوم چې سړی مړ شي تاسو ته به انشاءالله ذهن تیزولو لپاره چې څو مثالونه به بیان کړو. یو سړی مړ شو مال پاتې شو، دا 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 به څوک اخلي او ولې به یې نه اخلي؟ دا مسلې به انشاءالله بیانوم. نو ټول نه زورور زوی دی. یوصیکم الله فی اولادکم للذکر مثل حظ الانثیین. دا یې دلیل دی. دویم وارث د زوی زوی، د زوی زوی ته ایسه ملاوی دی شي. ما تاسو ګوره مخکې وی چې د زیره کم سړي ذکر کوم دی، مطلب ګوره دا نه چې دوی ته هر وخت کې ایسه ملاوی او دوی ملاوی دی شي. چې زه تاته پنځه لس کسان ذکر کوم کنه نو فایده به دی کې تاسو ته دو شي چې د دین علاوه چې کم سړي دي هغوی که دعوه د میراث کوي نو دعوه یې څه ده؟ صحیح ده؟ غلطه. نو دویم دی زوی د زوی. ما تاسو چې په هر حال کې میراث نشي اخیستی کنه، که اوس یو سړی مړ شو او زوی شتي او د زوی زوی شتي، نو د زوی دا زوی به په میراث کې څه اخلي؟ ولې به نه اخلي؟ لکه چې زوی شتي، زوی پټ کو. نو بعض حالاتو کې دوی ته کېدی شي میراث میلاو نه شي، خو موږ عامه خبره کوو چې دوی ته کېدی شي میلاو شي. خبرې چې څومره راکوزیږي وإن نزل بیا خبره مختصر شو. اوس که موږ دې شروع وکړو او نه ختمېدونکې سلسله ده. او دریم زوی د زوی د زوی، او څلورم زوی د زوی د زوی د زوی، او پنځم او نه ختمېدونکې. خو اولنی زوی، دویم د زوی زوی، بیا چې څومره کته ځي، څومره کته ځي په منځ کې به ګورئ جنۍ نه راځي، په منځ کې به جنۍ نه راځي. مثال او مثال سره خبره واضح کی. پلار دغه زوی دی، د زوی د دنه پیدا دی، بیا دغه زوی دی، یو شجره ده، یو نسب دی، منځ لور راله، د نوسی لور، د هغې نه هلک پیدا شو، اکړۍ بیا برابر شو؟ نه نه، برابر کږه شو. هلته د دې جنۍ نه چې کوم هلک پیدا شو د دوی دا خبره د دغو سره نه لګي، دا کوم چې د دې جنۍ نه بری دي. نو سلسله جنۍ پورې، د جنۍ نه مخکې دغزې پورې څه شوه یا جنۍ پورې ختمه شوه؟ انشاءالله دا مسله بیا بیانو چې د زوی لور ته څومره ایسه میلاویږي او څومره نه میلاویږي. نو دا دویم شو. دریم پلار دی، دې ته اصول وایي. هغه څه دي؟ فروع. فروع دغه چې دا تعریف دلته خلکو لیکلی په دې دوکانونو په دې برانچ ورته وایي، یعنی یو قسم دی. نو اوس پلانې مارکیټ یو برانچ هلته دی، یو هلته، ځکه چې دا دقه مارکیټ دی. نو دا بچي دې ته فروع وایي. نو دا هم دقه پلار دی، خو دلته دا زوی شو، دلته دا زوی شو، دلته دا زوی شو، هم دقه پلار دی. سبحان الله، دا ډېره مضبوطه رشته ده چې ستا په دې رګونو کې کومه وینه ګرځي هغه همدغه وینه کوم چې ستا د پلار دی. او د چا د منۍ د قطرې نه چې ته پیدا یې، او بیا د غوښه هډوکي راوته جوړ شي، خو بنیادي مسله خو همدغه د منۍ د قطره ده کنه. او هغه د چا ده؟ هغه د پلار د ملا نه راوتې ده. نو ته هغه یې او هغه ته یې، هېڅ فرق نشته. ناول زوی، بیا د زوی زوی، بیا پلار. وی ابویه لکل واحد منهما السدس، دې کې د پلار تذکره شوې ده.
نمور سره شي مور مسله روانه نو دریم نمبر سوک ته پلار دی سلورم د پلار پلار سلورم سوک دی د پلار پلار او به سومره چې بر عزیزه خو چې خزه به کرا نشي منسکي یو سړی مړ شو پلار پلار یعنی نیکه د نیکه مور شتي او د هغې پلار صحیح دی میراث کو داسې ملوي نه منځ کې کړی خراب شو خو که یو سړی مړ شو او د نیکه پلار یې ژوندی دی ایسه ورته ملاوېدی شي او کیدی شي ملاو شي چې هر حال کې لازم نه ده بله مسله دلته په دې باندې دلیل نه دلیل باندې دلیل چې دی هغه اجماع ده چې نیکه چې دی نو دی څه حسابېږي پلار حسابېږي اوس آدم علیه السلام زموږ څه دی نیکه دی الله چې څه خبره کوي موږ ته نو یا بني آدم اے د آدم علیه السلام بچو پلار شو زموږ کنه یا بني آدم او موږ د خبره ذکر کړې وه سورة البقرة كده سورة يوسف كي يوسف عليه السلام واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب أو زواني ما دخبل بلار نيكا بلار أباني بلار نيكا سوك تي وي إبراهيم وإسحاق ويعقوب وزاد بلار خو سوك دي هذا بلار خو يعقوب دي عليه السلام إسحاق عليه السلام ده سري أغاني ده نيكا دي بيا إبراهيم عليه السلام ده بلار دي وده دي طولت آبائي وي واتبعت ملة آبائي نو دا طول دي سيدي لك بلار وز دا أصولهم ختم شو أو فروعهم ختم شو أصول أو فروع بنور سيدي كنا أسانا مسألة دا كور دا علم كول دي رسان دي خيوش إخلاص بكي دوهم شوق دي دا هم مسألة دريم بيانول والتا دا سي بيانولش چي دا دري خبري بكي الله دا چا مهنت نزايا كي اصل بنیاد ته وای کنه نو چې کله ته د پلار نیکه تذکره کوې نو اصل په دماغ کې راوله اصل بنیاد بیا د دې کس نه چې کوم ځي هغه فروع دي نو فروع زوی او زوی د زوی او اصل پلار یا برزه خو چې منځ کې ښځه نه وي دریم پنځم او دریم ما په اعتبار دغه وی چې لکه اصول فروع او حواشی حواشی سوک دی خوشا خوشا نه لاندې دي او نه بره دي نو اوس د هغوی خبره شروع شو بیا د حواشي په دوه قسمه یو هغه حواشي چې د پلار د طرف نه وي بل هغه چې د نیکه د طرف نه وي ناول به هغه چې کوم د پلار د طرف نه وي نو پنځم نمبر وارث په سړو کې خپل رور خپل رول چې مونږ وایو نو داسې شو پلار او مور نه خپل هغه رور چې د پلار او مور نه پیدا دی داسې یو نمبر شو پنځم خدا ګوره مونږ په داسې ترتیب باندې یاد کړي وو ته فایده ذکر کوم کله چې دا مسئله مونږ کولی دا په دې ترتیب مونږ یاد کړي وو پنځم شپږم اووم اتم نهم یولسم دولسم دېسه بروان نو کله چې به شیخ مونږ ته دا مسئله بیانوله وی که نهم یي نو دیارلسم دی مویږي خبر مختصر وه که نهم یي دیارلسم ته یسه میلویږي مونږ وی او یا نه ځکه مونږ ته معلوم دی چې نهم کوم یو دی ځکه ترتیب هم دا دی لکه زه استاذ هم داسې تپوس وکړم چې اولنی نمبر یي دویم نمبر ته یسه میلویږي نه دویم نمبر څوک دی زوی د زوی دی او ایک نمبر شتی هغه څوک دی هغه زوی دی ښه چې درې می څلورم ته یسه میلوي نه څلورم څوک دی نیکه ورور نه ورور ته څنګه راړي او که دسې دې ووایې ورې دې مسلو که لږه خوا دې خوا شوې دا خو مونږ نه شو خپلو کې او خو که دسې دې ووایې
چې سلورم یې دریمې سلورم ته ایسنه ملایي دریم څوک دی هغه بلار دی ویلور دی نو مطلب دا چې روري نو نکته یې څه نه ملایي قصه ټول الټه کړه اسی دمه تاسو فائدې ذکر کړم په تاسو باندې نمبر یې دا ول لازم نه دا خصوصه خپل بیا زکات او خیرتوب دی یو کنه یوي کوم ته کوم طریقه باندې شو غدي نو خاصانه مسله بو شیخ بو یو سړی مړ شو دریم نمبر پاتې شو ووم پاتې شو او په زنانو کې سلورم نمبر پاتې شو میراث به څنګه تقسیمې خپاسانی موږ هم به دا چې ووم نمبر ته بدامل او سلورم ته دومره وګدې څه کول جا پلانې ته بددا او پلانې ته بددا خبره مختصر شو نو پنځم نمبر څوک دی خپل رور دا به خوازه یعنی پنځم نمبر دا یو دوه درې سلور پنځه د دې پر د خاصان ترتیب ته دی د زوی د غزوی پلار د غپلار او بیا بیرور نیبش پګم مسان دی رور د پلار د طرف نه یسفتون قل الله یفتیکم فی الکلاله ان امرؤ هلک ليس له ولد وله اخت دیږي تذکر راغلی او هو یریتو ان لم یکن له ولد تفصیل به راځي ان شاء الله سوبوت ملوی د بورست بیان وم نمبر دی رور د مور د طرف نه رور د مور د طرف نه ځکه چې رونه په درې قسمه اتم نمبر دی د خپل رور زوی یعنی خپل رواره نهم نمبر دی د اغه رور زوی چې هغه د پلار د طرف نه او لسم نمبر دی لسم نمبر دی اغه تر چې خپل ترې یو مسلې ته سوچ وکړه کومه بوډو تر په ورور راغلی چې امن سکي پاتې شو هغه درې دو دې ته سوچ لرې ها اتم نه هم خو مونږ وی کنه اتم نمبر اغر واره چې د خپل رور نه پیدا دی مور پلار نه هم نمبر اغر واره چې د اغر رور نه پیدا دی چې صرف د پلار نه دی لسم نمبر تر دی خپل مغوی دی ته تاسو چکو چې زړه کې خدا و درې بازو چې د هم نه بعد بل لسم اغر واره بایزي چې اغر رور نه پیدا دی چې صرف د مور نه دی دې څه کړه خو هغه به ذکر نشو نو دې تی وته لسم نمبر خپل سوچتره یو لسم نمبر دا وسغه حواشی دي چې وبر بیا روان دي یو لسم نمبر د پلار تر سبحان الله دا ټول ګره د پلار تر ور واره ور ور او تر او زوی او پلار او نیکو دا ټول ګره یو بل کینه نه وتی نو کم من ذکر کو یو لسم د یو لسم د پلار تر دو لسم د خپل تر زوی خپل تر زوی دیار لسم د اغه تر زوی چې هغه صرف د پلار د طرف نه یعنی ستاسو د پلار تر دی او د تر د هغه شریک تر هغه سره پسې کې په پلار کې کوم مور کې په پلار کې د زوی او ان شاء الله دې دلایل او تفصيل هغه وکاو خا سوجو ديار له شو خا سوار لسم خاون ګور دې مونږ جدا ذکر کو دې په نسب کې سکار نشته دا نسب د لاس نه دی ګورې خاون چې د خزینه میراث اخلي د نسب د لاس اخلي د صد لاس اخلي نکاح د لاس اخلي اسباب موږ ذکر کړو کنه به د تیات کم نکاح ولا نسب پن لسم سړې او اخرنه چې هغه ته معتق ویل کیږي چې کوم مری آزاد کړي هغه مری چې آزاد کړي دته ملایوي انما الولاء لمن اعتق
په دې ورسې دی یو ملګری دی چې یو چې دې سو وی چې زه ویل شم د پنځلس بغیر د ودرې دونه خدای سي خو چې زه ته معلومې شنی به یو غرولې او بل غرولې یو ته ګوري او بل ته ګوري دې کس سي خپاسي او خپ تیز او سروي پلانې خبره ختم شي دیکھ مجھے ذکر کو تر زوی زوی تھا نو دمرا قسم خیتا سلب بوزو دا دمرا چی پا خواو شاکی دی دا ناشتی دی میراستا دا قصه دمرا دا قصه ترونو تم ناوڑی خیلیم دیکھنا دیر کم حالاتو کی ترونو تزی پا دیر کم حالاتو کی دا تر زامنو تزی پا دیر کم حالاتو کی رویرونو تزی او تا غلری اوس په بل څوک لري یاد کې دا غنه چې دی نو دوی ملري دا نشي له زمو یو مرګره په کار ځای غدا ټول وي ذکر دیکھو بارک اللہ باز خو منگا دیسی پا کار رہے چاہا ما تا بدا گا ترتیب بانتے ویلے شی خب ترتیب بے وے گورے آگا آجی سیب تا خو منگا اجازت بور کوئیس خبر نامہ شر دے ہوتا نا آسان دے سم آسان دے ہاں تو گورے زوے دے زوی زوے پلار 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 بیا خپل رور پلار طرف رور مور طرف رور بیا خپل وراره پلار طرف رور چلتا ختم شو بیا تا بیا چی دین خپل تر خپل تر پلار طرف تر بیا د پلار طرف وسیش او تر تر دی ذکر کو کنه یو هغه تر دی ست تر دی چې سوچ ست تر دی العم الشقيق وته ویل کی بل هغه تر دی چې ست د پلار سره سری په پلار کې شریک ته نو وس دولسم د دغه خپل تر زوی بیا د پلار تر په تر زوی ها سوال لسم خاون بیا معتق چا چا آزاد کړه په لسم هغه بارك الله فيك الله سبحانه وتعالى استاب علم کې مزید اضافه وکي دا ټوټل شو شو پینزلس دا غینه بعد الوارثات من النساء خزی کم چې میراث کې ساغرا قاری سم مل تاخیر کې ناس ته مخ ته ناس ولا ته جوابونه را کولې ستنی سره ناس ته خا الوارثات من النساء اغه زنانه چې اغه ته په میراث کې سم ملاوي دي شي گور دا پینزل سڑی چی ماتا اس تجی کر گڑو اس کشپاڑا سم سوک رائشی پا دا گور اس کو خپلوان دیر را پیداش خیرم کھڑے گن دا میرا سی تقسیمی آلیو ناسی بس خپای بخپا بنای چولی اللہ دیو بخی زمانگ و سرموی پلانی اگا پلانی چی دا اگا پلانی سر نلی اگا پلانی دا اوی دا زمانگ خپل رو روی سن سری شترا پیدا کئی دی پینزل سن علاو چی رائشی سو تشتی ایسون نشتی اغشتی پرون چه من ذکر که چه اللہوی که میراس تقسیمی دو سو خپل خپلوان ناستی ویسه نرسی توسی چلو کئی سو ولو ورکی روٹی چه ولو ورکی غریبانان دیس پیسی ولو ورکی خود دیسی مقرر ایسه نرسی چی دا لازم دا خواه اگر خزی چا ہوئی تا پا میراز کی اسے میلاوی اگر لس تی لس خزی دی نو ٹوٹل داشو ٹوٹل خلق چا ہوئی تا پا میراز کی اسے میلاوی اگر سوری پینزیش پینزل لس سڑی دی او لس خزی دی
اوس دې راشي اول نه زنه نن چې په میراث کې ته سیمراوی غلور ده اول نه زنه نه چې په میراث کې ته سیمراوی غسوک ده غلور ده يوصيكم الله في اولادكم للذكر مثل حظ الانثيين فان كن نساء دیما زنانه چې هغه ته په میراث کې سیمې لويږي د زوی لور کیدی چې زین کې دوی اوس به دا زوی په شمول کېږي لور د لور لور د لور نشي راتلی لور د لور هغه زمون غنه ده لور د لور خدا غوي ده نو په نسب کې خو نشو کنه او زمای لوري د غي لوري انا همز کی خبر پرې شوی ده د کله چې مو چا ولنی لور ده نه بازو خبر اسانه در روان سه ده لور ده لور ده نه را روان لور ده زوی ده دیما د فرو دي کنه لور ده زوی شو او د دې د ارث او د میراث مسله مر روانه خد لور لاندې چې کوم خلک راځي دا غوي مسله و به ګورو اوس یو لور ده او دا غي زوی ده سلسله ته ختمه شوه ما خبر واضح کړ دا غي لور ده هغه زبدې مړی په سینې شي حسابې ده خبر دلته چې کوم روانه ده هغه د چا ده زوی ده او د زوی سره لور ده دې مسله تفسیر روان ده ان شاء الله دریمه مور مور د پلار په مقابله کې هغه مور چې دیتی پیدا شي هغه مور مونږ یادو چې دې د خېټې نه راوته ولي ابويه الله په قران کې ابوي کې مور او پلار دواړه دند راځي سلورم مور د مور نیا مور د مور دې ته په میراث کې څه ملاوی کې ملاوی ملاوی پلار د مور پلار د مور ته اسم ملاوی نغه ته اسم ملاوی یو سړی دی مړ شو نیکه اشتی خا نیکه کم یو دی وی زما د مور پلار دی یسه اشتی نشتی دلته خبره مونږ د مور کو او د مور د مور کو ام الام مور د مور دا غیم مسئله مونگ بینو چی او مور د مور تا ایسا ملوی دیش خا مور د زمان د مور مور دا غیم مور او دا غیم مور دیت ایسا ملوی ها دی خوب اللہ ریزو چی مسئله مائلو بکو کنه او دې کې دې شي ګورې لکه پرون نه بلز موږ باس کو چې سواد کې یو کس ته او مرګره لګاو چې دا عمر څه تقریبا څه د پاسه 200 کال دی دې کې دې مسلې ته ضرورت نه راځي فلار دا غو فلار دا غو فلار دا ار څه واخه کې دې شي خدای سي او تاسو سره کوم مور د مور مور او دا غي مور او دا غي مور یې سبب ته ملوي اخو سيده دا ټول په بازو حالات کې دي یو سودی چې هغه مې شملوي هغه به ورسره تفصیل ذکر کو ملاوي کې بوت لکه مونږ وي نکاح نکاح ته یې سره ملاوي یا نکاح چې پلار د پلار به د پلار به د پلار به د پلار خو چې منځ کې خزر نه شي نو دوی ته یې سره ملاوي تر څو دا مور مور دای چې سور د سلسله زی دوی ته یې سره ملاوي ان شاء الله دې شرح به پر روانو خبرو کې ان شاء الله خکې پینځم زنانه چې هغه ته په میراث کې سیمې لويږي دا دوه منیا ده دوه منیا کومه و ده ها د پلار مور د پلار مور دیته یې سیمې لويږي دا شان دغه مور خو چې په منځ کې سړی نه راځي دغه مور او دغه مور دې سیمه برزه خو چې منځ کې سړی نه راځي او د دې نیاګانو د میراث مسله او باغی باندې دلایل ان شاء الله دا ته بیانوم پر روان دروسک
شپګمه زنانه چې هغې ته په میراث کې څه ملاویږي خپله خور خپله خور خپله خور مطلب یعنی مور او پلار کې شریکه ده. اوم زنانه خور د پلار د طرف نه. اتمه زنانه خور د مور د طرف نه. نهمه زنانه خزه خزی ته د خاون په ملکي څه ملاوي. لسمه زنانه معتقه چې غلام یا مری وینځه هغه ازاده کړي. دا څو شو ټول لس. اوس یو بل ځوان په کار دی چې هغه دا لس ماته ووي خو دې کې به ډېر لور د زوی لور مور د مور مور نږدې دې ته او د مور مور دنیا شو سره بل نیا د پلار مور خپل خور پلار د طرف خور د مور د طرف او خزه او موتقه خزه او موتقه دې ورسی کنه. دا ټول شو شو دا ټول پینځي شو تاسو زه اجازه ته په روزه د گزاره وکړو. اهمه مسله چې کومه تاسو ذکر کړه هغه یو خبرو ته پکې سوچ کوئ چې زوی او بیا چې څومره لاندې را کوزیږي خو چې سلسله د چای د زامن وي. لکه تاسو لاسې یو مثال درکوم چې خبره ښه واضح شي. مړی دی دا چې ما سره دلته دغه وی دا بورډ وی په بورډ ما تاسو ته دغه کړی مړی دی د مړي نه لاندې بیا څلور دي زوی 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 او لور دې ټولو ته یې څه ملاوي ملاوي که نه ملاوي ملاوي. ښه د اولنی زوی چې دی بیا د ده زوی دی د ده لور ده او د دویم زوی چې دی د ده زوی دی او لور ده نو دوی ته یې څه ملاویږي څه ورته ملاوي چې کله ورسره دا بله لګي دغه مثلا انشاءالله روانه. خو که داسې وشي زوی دی زوی دی دغه لور ده او دغه زوی دی هته یې څه ملاویږي هته یې څه نه ملاویږي ځکه چې په منځ کې کړی څه شوه ختمه شوه. دغه شان د مور په مسله کې ما ووي د مور مور د مور مور او داسې ځه خو که په منځ کې پکې دغه راغی دا سړی راغی لکه مثال پې یو سړی مړ شو مور ده دې ته په میراث کې څه ملاوي ملاوي ښه نو بیا دې ته راشه د دې مور مور ده ای په میراث کې څه ملاویږي او ملاویږي ورته ښه د مور د مور مور ده په میراث کې ورته څه ملاویږي ملاویږي ورته ښه بیا دې ته راشه چې پلار د مور یو سړی مړ شو مور یې ده د مور پلار یې دی د منځ کې څه ملاوي نه ملاوي ورته نو چې په منځ کې سړی رانه شي دا بعض مسئلې د وضاحت دپاره موږ بیان کړې لږ وخت شتي انشاءالله په هغې کې به یو مسله دوه نور بیان کړو. مسئلې دې کې ډېرې زیاتې خو زه تاسو ته هغه سری بیانومه چې کوم اساني او ستاسو ذهن کې زر کېني. یو فائدې والا مسله دلته مخې ته راغله هغه ده چې کله چې دا ټول را جمع شي یو سړی مړ شو او دا پنځه شوڼه کسان رالو ټول زما دا خبره غلطه که صحیح ده؟ صحیح ده؟ صحیح ده؟ ها؟ ولې؟ وی ټول په یو ځای نشي را جمع کېدی وی تاسو خو ده پورې وخندې په ځان پورې وخندې دا خبره صحیح ده نشي را جمع کېدی ټول یو ځای ټول به را جمع کړي خو موږ ذکر کړي چې ښځه میراث کې حصه لري نو ښځه چې الي خاون به مړي که نه او خاون چې حصه لري ښځه به مړی خو یو ځای نشي راتلی که نه نو خبرې ته سوچ کوئ په دومره غټ بزرګ پسې تاسو چې دی دغه وکړو هغه خبرې ته سوچ کړی چې دا پنځه شوڼه یو ځای نشي جمع کېدی دا کېدی نشي چې پنځه شوڼه پنځه شتي یو ځای جمع
خبر دی مسئله راجو که دوی جمع شی نسب کیی اول دسرو مسئله دا پینزل لسری رالو آیا دی پینزل لسوان طول تا با پمیرس کی اسمی روی نمی روی پینزل لسرا غیری دی و بس پا بریت اللہ سوی روی وی منگلا وی طول تا خوریشی می روی دی پینزل لسوان رالو دری کسانو لبا میراس ورکو نور بچوٹی کو کم کم لبا ورکو زویلا پلارلا مور دی بسڑو کرا وستا گیا پینزل لسڑی را گلی زویلا وی دی زوی زویلا با ورکا بلوی نوچی زویشتی زوی زویلا سا ورکی نا زویلا پلارلا اهم ترے کم زی رور لولی ورکی نکل ولی ورکی پلارشتی نا دی علیک رول لبا زویلا دزوی رول لبا دمرا سانا مرسا در طول سانا دا وصیت تدیل لری لاری مانگ دی پینزل سو خبر رکھو دا پینزل سرالو وی مانگ مال کی سب بکار پیات دی خز پا دی زڑو کسل را لن باش خواهن اللہ ستا جواب صحیح ہو وی دی خز پا دی خواهن کڑے دی پلار زوی خواهن نور تو پیالے پیالے چھوز کئی سر بسکٹو مو خوری او زی اللہ پا آمان برا پلار دی لان دی زوی دی دا طول نزور اور دی او پا دی دوانو کی زور اور کمی ہو دی زوی دی چی کل دوی خواہو شاعتا سوک نپری دی دا یو اترا ترا بسی چی پلار شتی نا چی پلار شتی دا ترا سکار دی چی مال اخلی و اترا چی زوی شتی ناغت اسے زورت تی چی مال اخلی و زمان رور دی زمان رور زمان پا سیرد دی زمان کت زمان زوی دی بلکو زمان پیدا دی دی ما تو نیج دی دی که دی نیج دی دی دا زوی نیج دی دی ما تو نو چی کل نیج دی نو نیج دی دا لری سکی دا لری پتھائی و دیزی که نیج دی آغا سوکتی زوی دی بے پلار دی نو تر دا تر زامن نکا دا زوی زوی دا طول سجو دا چوٹی شو او که دا خزی جمع شی نو بیا دیر خزو تا چی دے بگی اسم ملاوی دے شی دا غی مسئلی تفصیل ما انشاءاللہ بیا مازیگر کو بیدن اللہ چا غا سوم رہی سی دی چا اللہ پا قرآن کی خولی دی لکه پا قرآن کی سوی سی را غیری چی داور کولشی داور کولشی دا دا اسی سودی دا پا قرآن کی را غیری انشاءاللہ دا با ذکر کو او چا چا تا با ملاوی گی دا مسئلہ با ذکر کو اللہ سبحانه وتعالی دی منگ پوکی پا قرآن و حدیث بانی او دی قسم مسائلو کی ویخ باوسی اللہ سبحانه وتعالی بتا اس تا اسان کی او یادی برا تمشی دو مگرانی مسئلی ندی خسری دا غیر پار زورت ستر اخلاص تا کوشش و محنت تا سوچ و فکر تا ماحول تا او غرس اللہ سبحانه وتعالی در کردی نو کچا تا بگی بیام سا مشکلی یا زمان پس خبر پوشوی نینو تا پوس کولیش او زمان پا دی خبر تا سو پوشوی کن کسوک نی پوشوی پس خبر نو تا پوس کولیشی پا دی کسا حرج نشتی واللہ عالم وصل اللہ علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین